Who is the lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. La ilaha illa Allah. رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله creation. All praise is due to the one and only. He is the master of all creation. He's the sustainer and the maintainer of the whole universe. La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. لا غريب أنا راس يشكو كي تشينيدين
Chata de cão. باید بیاد پشت مطرف بیمار خب بیم که تلا کنیم سنگ منگه آچه و تاس شاته اینجا را کمپ خیشو کمپ میگن تقریبا در حدود 1.5 ساعت از شهر پشاور دور است و در حدود 1 ساعت از نوشهر دور است. بالتا نورم دی خیمی اخوا تا پرات دی دی اخوا تا پرات دی رسول دی رکه سی راضی سی دقیق گرا دی نالتا بکتون دو بس اینجا خانه مردم بوده جایی که میبینین پس دوباره یا میخواین که خانه خود دوباره سر آباد کنن و پمپان برشان یک کمپانی داکار برشان او جور کرده و حالا ناشته اشته بخواین پس دوباره در مخ جای خود کم کم خانه دیگر را بر خود جور بکنن اول اشته اشته مگر اوس هم پیخور که دیر گرم دیکنه آه نه پیخور گرم دی خدا زیر خیلی دشکی و در تطیق برشتن آقون فاسنیتینگ پشت نمیدونم اگه بیفور یا افتر مخکنه ما بازی بزی براتی ده خور نه دیوان نه نه لګ پیو ته نو دغلی نو ست ده د ما شما نو اس مکتب ز نشته کنه نشته لا چالو نشته نو سو کور نه دلته کوسی دلته کور نه ډیر دي تقریبا ټول به یو د درس او کوټونه کارټون دي سم نه حکم دي کنه خو به استاپ کې جوړ شوی دی زمانه دې جوړ شوی کنه د سې یو حساب باندې دغلی نو دا نه د خیمه چې دلته کارکټر کنه دا ټول دغلی کنه دا Oh!
کاسا ها پلیت سای پشتر سای پشتر سای نه نه کل جای دور مانده و بعد مدرات اینجا چیز میرسه رایشان پیشتر در جا فلم پوری که بودیم رایشان بسیار خراب و بسیار مشکل آدم میتونه بیا اینجا اینا نیازه همه کلکا مانده و مکتب هم ندارن و دکتر هم ندارن و این نفر پاکستانی جمعینا را برشان داده که اینجا خانه خدا خیمه خدا آباد کنن برای فعلا تا زمانی که دوباره بتن خانه خدا بسازن دیگه خسمت معلوم میشه این مردم های ایسار بسیار و مستحق هستن دیگه زندگی میکنن در خود تقریبا به قسمی که ملک شان میگن در حدود 100 فامیل هستن به اینجا انشاءالله ببینیم خدا انتقال چی میکنه نو زای د مکتب چیرته و دل زه هغه ته زه تر یو اندغه زه زه تر یګا قران یې هغه مران دی زه د جمعه ته پر جمعه جمعه کوم دی جمعه دل ته شي ګان شي یو د دې نه لږ ډیر سفر بر را او خجه ولا هغه مو امکانات راته نو چې پټلې مې هغه دې هغه جمعه تم شي چې ورې نه دې کې شي کې لږ مو مولا لا لا هغه جامع جمعه دې زما دې هغه مې ټول ټیم خلک دې ګولي ګولي سلام نو اتا د سه په اتلې توګه څومره ماشومان بدل کړي د سبق او مشکل د سکول د سن پر باندې لکه تاسو نه باندې سلام علیکم انځ کارو غواړم نه نه مې د واخه د پنځم کال نه او چا ته ډیر دی هغه شته پتا وی کا سوي جی سیرا بو یا صوفا مې نه دلته مو اسانه خبره صوفا یته ته تقریبا ټول فامیل نه بدرسه او کورونه وای دلته دریسو کورونو کې دې حساب کې یو ماشوم سره دریسو کوي ماشوم ډېر زیات دي خدا دې مخ خلک داسې غریب خلک دي کنه سر زی مارکیټ لا زی نه ماشوم را څوک ځان سمې کاغذونو څوک راټول کی څوک څوک کی څوک څوک هغه سمې وټه د شیشو حالات چا چې دې خراب کړو بیچارګانه وړا کمه ها بس ولا وره کې سره دې بنت نو یو کې چې څو چې دلته جوړ شي سو کلاس بدل تا سو کلاسونه به دې وړي کنه دا تاسو خلکو او چې هغه نور خلکو استفاده وکړي
ورا خبره دار خبره دار بلشت من انسان قوت تاسو سرهشتم متعلمين در سرهشتم معلمان در سرهشتہ قاریان عالمان در سرهشتہ لیس تاسو په دغه شي او دغه سند مثال زرا غلم په سبا ته دار غلم په سبا بل راغلی دي تاسو سره کوم مثلا د معلم تنخواه د کتاب کاغذ قلم صحیح شو کنه او د معلم یو د څو تنخواه چې تاسو د ستیا گزاره پی روان شي فلان د پاره ځکه د ایمرجنسی حالات دي کنه په قرار قرار به سړي چېږي اوس پرته څوک چې زور روپې دي کله شي مثلا تاسو دا کار الله پاک دغه کې میاشو ستاسو په دوزر شي تاسو څنګه کوي وي دار را جوړه کوي ارځ به الله پاک دې جوړې دل دا وسم جوړ دی دا هیڅ خبر نشته قدرت کاریان استه څه شو ام دې لې سونه والی کتاب چې درا والی ځان څه شو کنه هغه سونه چې برابر کې شرافت سره تیر دی او د ټلیفون کوي زه ور سره راکې فټ سال ته راځي نه تاسو تر شي یا به مونږ راشو ټول خلک الحمدلله تاسو باندې هغه اعتبار لري او دام کاری صاحبان دې دا لوی بزرګ دې خیر دا څه وکړي چې موږ تاسو یو نتیجې ته ورسېو کنه ځکه چې اوس هم د دې ماشومانو تعلیم باندې غدیر هغه شوی دی کنه اوس هم نو وخت دی نو وخت داسې اسې بیا وخت نه قیمتي شي هیڅ شی نشته کنه یو ورچلال یا ناراضي کنه یو ورچلال بیا هغه یو عالم وو هغه عالم وویل چې خدای چې ما ته پیسې ورکړي کدا سه امکانات وو ما د هغه بل خلکو چې هغه خپل وخت ضایع کړي ما د هغه وخت په پیسې کې اخستل او ځان ته بار مصرف کول د خدای د رضا لپاره نو دا وخت سره جنت کې تلای شي کنه وخت سره سره هر شي کې تلای شي وخت لار بیا عذاب النار ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا الله استر عزازم نصيب کی استر قهر استر عذابنا نور من غوصاته يا الله پروردگار علما پټول من اسلامیت کی خدا امن قائم کا پټول مسلمانانو باندې دا امن سفر خورا کا پروردگار علما يا الله من استر قصب استر مصیبتنا نور وساته يا الله پروردگار علما من غری کوم گنا باندې ول خدا زمو دي تا توبه په نصحات او بي خدا زمو دي گناهون نتیرشه خدا من سره دا فی معاملې او کا خدا من سره د گذشت معاملې او کا يا الله پاک زمو دي ماشومان ته وګور زمنګ دي کوندو تو وګوره زمنګ دې ایمانو تو وګوره خدا مونږ نور دې تکالیف او مشکلاتونه ټول مسلمانان پروردگار علم اخلاص کا او بلکې په ټول عالم انسانيت باندې پروردگار علم امن راوړه قراری راوړه یا الله پاک چا چې دا کومه کونه سوک دا کومه کونه زمونږ سره دغه کومه کې کړې دي مخکنی کومه کونه کې ګراتون کې کومه کونه فرزند زمنګ دې د مهاجرو سره کوي یا الله پاک ته دوی هر روپې په لکاو په کرونو په ملي ارګو باندې پروردگار اجونه وزونه ورکړه او خاصه د سیدنی خلکو دا سره رالیا د سیدنی مهاجر چې غریبانه په خپل ملت مهاجر دي هلته په خپل غریبانه غریبکار دي هغه په ډیر سخت او په ډیر مشکلاتو باندې دا پیسې ګټلې دي او هغه به موږ او تاسو ترالې ګلې چې دا زمونږ ورونه په تکلیف کې دي زمونږ د درد نه ځان خبر کړي زمونږ د مصیبت نه ځان خبر کړي دي الله پاک دې دوی ته اجرونه وزونه ورکړي الله دې اجر یې مرته ورکړي الله دې زمونږ ټول سر په جنات فردوس کې یوځای کړي او الله جل جلاله شانه دې دې په مال حال او ژوند کې برکت واچي الله دې دوی ته مزید توفیق ورکړي چې موږ نور مهیر نه کې او زمونږ هم نه هریږي او ان شاء الله چې زمونږ دا وعده ده ان شاء الله د ټول چې دوی په دواګانو کې په منځونو کې دوی به ان شاء الله یاد ساتو مال حال کې دی الله پاک برکت واچي او الله جل جلاله شانه هودي زمونږ او د ټول په دغه غریب افغانستان کې په خیر سره سوبو کې او خدای دې د کلارې سره قائمه کې په موږ باندې سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت برکات اكو خانزاده پکې هم دشته و خانزاده دادا او پکې اجي نوردات نوردات دادا او پکې دولت خان دغه دغه د زوی د پخای چې خو غواړونه نه ست د دلته ناس د زوی د زوی ما ته راکوم څه دې اکثر نه جوړه هر ډول ډش کوی غیرت خان کوم یو هغه هغه من د زوی دا زوی کاشکا ول هغه ولا ما وسړ مال چست جمعدین امیر محمد چوکو امیر محمد دا څه محمد څه ورکړه دا ته وایم وعلیکم السلام دلته راځه ورکه ورکه امیر محمد دلته ورکه پلاس بار خوب دی امیر محمد نن دا غوړ کې دا خو دا پلاس دا پلاس دا تربیل دا امیر محمد یم امیر محمد محمد کریم کریم هم دای د پخپل د پخپل ها او او محمد شفیق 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 کوم یو څه دا دا ورته
او تاجمير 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 لا لا واخي دا غي زويد زويد او خانمير شو خانمير زين خوله اصيل شو اه لا اصيل دا عباس خان شو لا عباس خان دا او محمد آقا شو بعد ما زمان دي گاڑی تک او نور آقا شو؟ نام تلوی بخت والی سوک شو؟ بخت والی داد شفی الله؟ آم دیم آده بودو بودو داد ولا محمد ولي سوک چنه هغه دې هغه او هغه دې سلیم خان سوک سلیم خان چمر چمر وڅکې خو حالت ما تیار کړی دا خیر دې دم تیار کړی سلیم خان سوک نسته اوس سلیم خان هغه سوک نسته چا سوک دا سوک پیژنه هغه به اخر کې کاری صاحب هغه به اخر کې دغه سره ته بیا نه غیر حاضر ورکه کنه استاسو نوم ریدی ګول ولې کای دا غیر حاضر ټول ریدی ګول ته ورکاو بس لیکای دا سره څونه می ریدی ګول محمد ولید ګلزاد سلیم خان ما دایندا ګلزاد باز ګول بازم باز ګول اوکی نیاز منه کنه آقا آقا من ده اجنور داد داد تو غیر ازر طول ریده گل سرش او اجنور داد سیم ده اجنور داد چه آقا نمونه ارتوه چه دای مولی دو آقا ما بسی ولی شگو ما اما ده آنجا ما مور ده خا ستانم بازگل بازگل حضرت بی بی ایده جمادین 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 تم مولی که کن سردار گل تم یو داور کی های ما ده ما ده او لک نو په خپل سردار گل نشته هغه دا ترې ده د غول کی ترې سلام علیکم او جمادین ته چرته است الو خا کم چې وسه تعال زه ته خبر کوم ته توزیږي په دوبره راغلی انا هغه به دی جماعه سلام الو مرکی او خمرکی خبر توزیږي باندې الو لاجمیر اپوره ګورو چې درات شوالات نه اغه ګوره ما کومه چې تریخ واچو دا دا دوه کسان چې دي دا حزب الله دی دا دوه مصر دی دا زنان سره حزب الله دا زنان چې دی بل جلی ورک اغه به هغه دغه تم مرسته وکړي څه شو فانتوا دا درس نوم دا نازنین دا
تالایات میشه و یه سرک تقریبا در حدود 15 دقیقه مسافه داره، سرک عمومی از جایی که خانه از این مردم بوده در اون وقت سیل برده شد یا آمدن در این منطقه برای خود خانه جور کردن و اینجاست که تا بال کسی به اینجا نرسیده که برای جا کمک بکنه و پس ممکن میبینین هر کس برای خود در خیمایی که برشان حکومت داده از خیمه گرفتن و یک جایی برای خود جور کردن و کسایشان که تانستن در این جایی که خشت جور میکنن در اینجا کسان کار میکنن مقصد روزگار خانه چلن و ما اینجا امروز به خیر خوبی یک تعداد کمک ها را برای این مردم تقریبا در حدود 34 35 تا 36 فامیل هستن برای جا توزیع میکنیم و همچنان تاسیس یک مکتب هست امروز اینجا دو مکتب به خیر تاسیس میکنیم که در اینجا به شاگردا که بیکار میگردن و هیچ چیز به مصرف کرد ندارن و جمع شون و اینجا درس بخونن و همچنان یک کلینیک سیار صحی را اینجا ترتیب شده کردیم که در هفته یک بار پیایه و که دو نرس هم استخدام شده و تکنیشن هم هست و زیر نظر دکتر کار میکنن که بیاین و برای مردم کمک های صحی را و مسائل کمک های اولی صحی را برای فامیلا بگوین در طریق استفاده مسائل و دیگر مسائل دیگر هم و انشاءالله که حالا فعلا شما میبینید حالا از این مردم خیلی خوب نیست و فعلا ما توجه میکنیم برای از این مقداری که تعیین شده و در ضمن یک گیفت پک هم برشان داریم که دو کتابچه و قلم و مسائل سامان اولی ضروری که بر شاگرد مکتب و کار میایه و بر خانه و خاطر ششتن دستاشون و دندانشون او را هم تهیه کردیم و انشاءالله که او را هم برشان توضیح میکنیم که شما خواد دیدیم انشاءالله با در ادامه پیش میریم و شما را جریان میکنیم او چې زه شو راځي بس دومره دغه باندې نشم السلام علیکم وعلیکم السلام دلته دی خلک دې دې دا دغه لکه نجی کې شي دا هوا پکې راشي دا پردې نه خبره واړه نه خبره نه دا ځان فاصله دې نه نه باندې لورته خلاص نه نه باندې مرده نه نه باندې لورته مرده زه خبره کې څو دقیقې دې گزاره کړې څوک چې هغه دلته موجود دی هغه نومونه وایم چې څوک موجود دی قلم موجود دی هغه
نعم نعم ولا نعم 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 دولت خان دولت خان دولت خان دولت خان محمد شفیق تجمیر تجمیر نستا و تلی دکنند ایتا آقل تین دوی در آقل آقل نیا آقل خیر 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 اولی کنو دکنند خیر در آقل بکم کیا بیا خورو بانی بیا ولی بیا خانمیر زیم شای لاجمیر دانگتار بیوالی دکتر ته تللی دا کوم کوم کار مری نو تجمیر لاجمیر تجمیر استاد زوی دا کار لاجمیر دې مال زوی دا وو بخت ولی جی دا دا بخت شفیع الله ها ګل دنا سره ها اوس کو اوس کو محمد ولی دا يا باقي دا اجر د بیبی د مابو خان لور ده کنه او سوق نه دیغه نه غه خلا راغلی نه دی تور کی وره نه غی او خاطر چې ته جوان کې دا ټول مستقیم دی کې شک نشته به نو دا خبر ده ده چې حکومت چې مونږ سره د برابر مونږ په واسه کې کی هغه ار کورونه ته ورسی دا سونه شي چې په یو کور کې درې سالور کسان ته ورسیږي او بیا یو کور پاتې شي دا بیا اجتماعی هغه بی برکتی را لیکنه هغه پیسې باندې چې هغه سره اخیسته هغه باندې هم برکت نلازی او دا ټول قریه باندې هغه بی برکت ځکه چې دا هغه که نیتونو کې کجی راځي په نیت چې کج راځ بیا برکت چې دې ځای نه ایسته شو نو دا هغه اجتماعی په توګه ایسته کی کنه دا سینه را چې دې کور کې یو ډیر ښه سالای هغه په جماعت پر نماز برابر ډیر ښه نو هغه تاثیر هم بیا ورکی کنه نو دا سینه چې کسالای اگر کم چرسیگی ورته اگر علال رسیگی ورته اگر باید کنات بکی او مونگو تاسو الحمدلله دی ایمان داده چه با پیسو که اگر خونکی کنه چه خپل اگر ایمانون زان ساتو کنه چه خدا ناکس دارت مونشی چه دو بل چه حق مونگ تراشی کنه او اگر پاتیشی که